بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو بل اگزامپل دی چې ته پازیټیو نیگیټیو نمبر کسې چې په انټر کې په رن ټایم باندې ویلیو انټر کې نو هغه لپاره موږ چې کړی شو دلته خو مور سره ډسپلی کړي دي که موږ سره په بازه ټیم کې کیلکولیشن وي او په کیلکولیشن کې موږ نیگیټیو ویلیو چې کله انټر شي نو موږ دا میسج ورکوو چې کیلکولیشن دا موږ سره انویلډ دی صرف کیلکولیشن په پازیټیو کو نه موږ چې کړی شو دا کوم کیس کې چې کله موږ ډاینامیکلی ډیټا انټر کوو دا ګوره وکسه فار ایگزامپل مو رن کړلو انټر کړو نمبر مو چې ورکړو -9 مو ورکړلو نو دا فرست کنډیشن چې کوم دی دا فیل شولو number is not greater than 0 نیگیټیو دی کنه د دویم کنډیشن ټرو شو نو دا به موږ لرو کې چې دا نمبر چې کوم انټر شوی دا نیگیټیو دی که انداز بیا رن کم او دلته مو شو 9 مو ورکړو چې انټر مکړو نو دا نمبر موږ سره دا یو اگزامپل چې په تیر کې پاتې شوی او خو بیا د الټرنیټ موږ سره چې دی موږ سره دغه الټرنیټ اف ایلس دی موږ وخت دا کار په چی باندې وکړو په ملټیپل اف باندې وکړلو دا موږ په چی باندې کړای شو په اف ایلس باندې کړای شو دلته موږ سره اف کې کله کنډیشن سټیسفای شي نو دلته چې هر څومره لاینز وي مطلب دا یو لاین مو لیکل مو ملټیپل ټایم دا لاین ولیکلو دا برن کیږي کله کنډیشن فالس شولو نو دا به ډیفالت د ایلس پارت له بلوډ شي دا ایلس پارت پرن شي دا وګوره وکسه فار ایگزامپل مو 9 ویر کړلو انټر مکړلو نو 9 د دغه سره میچ نشو چې میچ نشو بغیر د دغه کنډیشن د ټیس کېدونه به ډایرکټلی چې کړو د ایلس سټیټمنټ رن کړلو اذا نه علاوه موږ سره نیکسټ شی وختن چې کوم ویر کړلو مطلب مو په ملټیپل سټیټمنټ لیکلو کنه چې فرست ویلیو ګریټر دا که سیکنډ ویلیو ګریټر دا دلته چې کو دوزنه مرن کړلو فار ایگزامپل مو ویر کړلو 10 او دلته مو ویر کړلو 20 نو موږ سره چې دا سیکنډ نمبر والا سټیټ دا ایل سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو نو موږ سره د اف او ایلس د اینډم چې دا په چی شي باندې دی دا په اینډ باندې دی تاسو به په اینډ باندې اینډ کوو دغه نه علاوه موږ سره دا بل یو سټوډنټ دی وخت دا مو په چی باندې وکړلو په نیسټډ اف باندې په ملټیپل اف باندې مو وکړلو دا موږ په اف ایلس باندې کړی شو دا نه مرن کړلو فار ایگزامپل مو چې 39 ویر کړلو دا ایل سټیټمنټ ایگزیکیوټ شو چې دا شی فیل دی 90 مکړو دا پاس دی نو دا موږ سره د اف ایل سټیټمنټ شولو دا نه علاوه موږ سره نیسټډ اف ایل سټیټمنټ باندې بازی ټینګ چې موږ سره کنډیشنز یو تي نو موږ څو ویل چې په ملټیپل اف باندې به موږ دا بار بار چک کوو دلته موږ دا په چی باندې کړای شو دا په اف ایلز باندې کړای شو په نیسټډ اف ایلز باندې کړای شو مارکس انټر کا اوس موږ ګریډینګ کو کدا مارکس موږ سره په اف کنډیشن کې ګریټر دین یا ایکوال ټو 80 وي نو دا ا ګریډ دی اوس دا خو یو پرزنټ اس کا ملټیپل ټایم اس کا نو موږ چې وکړو دا ایلس او اف سره تړل شوی دی ایلس اف کدا مارکس موږ سره ګریټر یا ایکوال وي د 16 نو بی ګریډ دی کا ایلس اف دا مارکس موږ سره ګریټر یا ایکوال وي د 40 نو سی ګریډ شو بیا موږ چې کړو ډیفالت لپاره ایلس کړلو دا بدلته فیل شي او دا چې څومره دا مطلب دا نیسټډ اف ایلس دی د دغه بیا موږ سره دلته په اینډ باندې موږ اینډ وکړلو زه به دا ځنه چې کوم دا برن کم فار ایگزامپل مو 70 ویر کړلو نو دا کوم ګریډ کې راغلو د بی کې راغلو انټر مکړلو دا بی بلاک چې کوم دی دا ایگزیکیوټ شو رن مکړلو دلته ما 49 مکړلو انټر مکړلو 49 موږ سره چې سی ګریډ دی فار ایگزامپل دا ځنه مو رن کړلو مو شکلو مو 39 کړلو انټر مکړلو په 39 باندې شې شولو فیل شولو نو دا مونږ په نیسټډ اف ایلز باندې وکړلو دغه نه بعد مونږ سره چې دا یو بل اگزامپل دی د نیسټډ اف ایلز والا د نیسټډ اف ایلز کې مونږ چې کړی دی دلته مونږ یو نمبر انټر کړی دی دلته اول په اف کې کتل چې دا نمبر مونږ سره ګریټر یا ایکوال د 0 دی مطلب نیگیټیو ویلیو خو نه که بیا موږ دویم اف کې بیا چې کتلی دی په دویم اف کې کتلی چې که دا نمبر د 0 برابري خو دا سټیټمنټ ورنه چې وکړه چې دا نمبر یې موږ سره پازیټیو دی که دا فار ایگزامپل دلته د کنډیشن فایل فغه شولو دا ګوره ځوان نه نه انټرنلی یې موږ سره اف ایل سټیټمنټ دی دا اف شو دا ایل شو دلته موږ سره انټ شوی دا اف او دلته د ایلس سټیټمنټ ته کوم سره نیگیټیو نمبر وي نو دا بلاک پرن شي او دا بیا موږ سره انټ شوی فار ایگزامپل مو دلته ویلیو ورکړله -9 مو ورکړله نو -9 خو دا پیله کنډیشن په اف کې به فالس شي چې فالس شي د ایلس له براو شي دا به مو سره شي کې دا به وی کې چې نیگیټیو دی اون دا پروګرام زه ریرن کوم مو رن کړلو او دلته ما 9 ورکړلو اوس دا 9 دلته دا کنډیشن سټیسفای شولو دلته دا فیل شو چې دا فیل شو دغه راغلو دا برن کی نه رن شولو دا مونږ دلته
دا موږ سره څه شو پازیټیو نمبر شولو فار ایگزامپل دا نه بیا رن کړلو دلته مې څه کړلو زیرو مکړلو یو منټ دا څه شولو موږ سره دا نمبر زیرو شولو نو دا موږ سره د اف او د nested if else او د if else statement موږ مختلف قسم ویریشن وکتل په دغه کې